السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. څنګه یې ملګرو؟ خیر دی، امید لرم چې ټول به خیر. څنګه چې تاسو ته پته چې موږ د کاینماسټر په باره کې د ویډیوګانې جاري کړي وي. موږ په مخکې ویډیوګانو کې تاسو ته د کاینماسټر ټول چل ښودلی و. نننۍ ویډیو د دې په باره کې د ډېرو ملګرو وی چې کوم دا دغه چې د دې څه مطلب دا څه دپاره استعمالېږي، نو دا یو ډېر اهم څیز دی. خو تاسو په ویډیو ټوله ګورئ، ویډیو مه سکیپ کوئ. صحیح، زه دلته اوس یو دا د لیکلو دپاره هم په کار راځي او کوم د پیک دپاره هم په کار راځي. نو زه په اول تاسو ته پیک اخلم. دا پیک واخیستو، دا زه دلته کرافت کومه. قسم لوګو د دې نه جوړوم. دا ما کرافت کوم. که دا ما کرافت کو، دا اوس زه دون دغه کوم. اوس نو زه اوس ما په دې باندې کلیک کړي. په دې باندې کلیک کړي، نو دا دلته الریډي په دې کې کوم دلته فایلونه راځي. تاسو کوم په دې سر کې الریډي یو فایل جوړ شو. اوکې، تاسو به بیا دا پیک دغه رامخکې کوئ، دا ویډیو به رامخکې کوئ، دا پیک به داسې راوړئ لاندې. اوکې، تاسو راوړو دغه شان یا په دې کلیک کوئ، داسې به دا داسې ویسئ. اوکې، دې ته ګورئ. هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي، هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي، هره شپه مې ستا په یاد کې شوګیره وي، هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي، هره شپه مې د احساس سره لانجه وي، هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي، هره شپه مې د احساس سره لانجه وي، هره شپه د انتظار په اور کې سوځم، هره شپه په ما د کال عمره اوږده وي، هره شپه مې پر هرونه راګویا شي، هره شپه مې د دردونو افسانه. اوکې، نو دا مطلب که تاسو څه یا غواړئ دا ډیلیټ کول غواړئ، نو په دې باندې موږ چیزګي لرو. په دې ماینس دا ماینس دغه چې دی، په دې باندې به کلیک کوئ. بیا به موږ راشو، بیا به په دې زور کوئ، نو موږ به دې بل پوینټ ته راورسوي. تر اوسه بیا په دې موږ زور کوو. که تاسو وایئ نه چې دلته دا یو قسم دا کوو، داسې زر زر کوو، دا تاسو هر ګوټ ته بوتلی شئ. اوکې، هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي، هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي، هره شپه مې ستا په یاد کې شوګیره وي، هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي، هره شپه مې د احساس سره لانجه وي. اوکې، نو دا داسې راغلم. اوس که تاسو دا اوس ما ټول وران کړه. اوس که تاسو غواړئ چې په دې سر باندې زه دا ویډیو چې دغه سم راشي، د ویډیو د لاسټ دا دې یخ ته راشي، بیا به تاسو په دغه سر کې فونټ وکړئ، بیا به د اخري سر ته راشئ. اوکې، دا به تاسو دلته کېښوئ، د دې څه به دلته احتیاط کوئ. دلته په سایز کې به دا واپس وکوټئ، زیږې ته به راشو. نو زه په ویډیو کې دا به څنګه چالو شي، هره شپه مې د ارمان او دا به د ویډیو سره هره شپه مې د احساس سره لانجه وي. دغه د ویډیو اخر سر ته راشي، هره شپه مې پر هرونه راګویا شي، هره دا به دغه شان شي. که بیا تاسو د دې په ځای باندې ټکسټ کوئ یا لیکل، نو لیکل هم دلته به تاسو خپل نیم ولیکئ، څه ولیکئ. که تاسو دلته ټکسټ سټایل څه ورکوئ، چې دا ورکړو تاسو، بس تاسو غواړئ چې دا داسې شي، دا به د ویډیو د لاسټه پورې دا بوځئ. په دې باندې به کلیک کوئ
او رفنډ دا دلته راغلی دی دا ټریقه بل لګوي ګوره لاس ټپ پورې به راشي تاسو کوم ځای ته دا راوړل غواړئ او په هغه ځای کې باندې وغورځوئ هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي هره شپه مې د ارمان په سلي شپه وي هره شپه مې ستا په یاد کې شوګیره وي هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي هره شپه مې د احساس سره لانجه وي هره شپه مې ځان وژنې ته زړه کېږي اوکې نو د داسې راغله دی دا مطلبونه دا ډېر اهم یو څیز دی په کاین ماسټر کې د دې یوز هم ډېر اسان دی خو ځان پرې پوهول غواړي دا ویډیو نو که تاسو ویډیو خوښ شوي نو ویډیو دسه لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ والسلام